بسم الله الرحمن الرحیم. نن په ایډا فوټوشاپ کې فایل منو کې کلوز سیو از او سیو فار ویب او ریورډ کمانډونه وایو. د ټول اول به ایډا فوټوشاپ خلاص کړئ. د هغې څخه وروسته فایل منو ته لاړ شئ او کلوز ته به راشئ. اوس کلوز آف ته دا ځکه آف ته چې موږ سره کوم ایمیج نشته. سو ایمیج راولئ او بیا فایل ته لاړ شئ او کلوز باندې کلیک کړئ. کوم ایمیج چې کلیک کړی وي هغه ایمیج به تاسو سره کلوز کیږي. همداشان د ایمیج کې کوم کلوز بټن دی په اوس هم کلوز کولی شئ او یا د کیبورډ نه کنټرول ډبلیو پریس کړئ دا به تاسو سره کیږي کلوز کیږي. بل فایل منو کې موږ سره سیو ده. سیو په واسطه کولی شو کوم ایمیج کې موږ څومره ایډیټینګ وکړو او غواړو دغه ځان سره وساتو نو د سیو کمانډ څخه ګټه اخلو. اول به د یو فایل تاسو سره وساتئ د هغې یو کاپي واخلئ په دې باندې کلیک کړئ او چې برکه کې لیر کې به کړئ نو یو بیکګراونډ کافي به تاسو ته درکړي. په دغه کافي کې خپل کار کوئ. دا کافي موږ ځکه اخلو اوریجنل فایل کې چې کوم ایډیټینګ کیږي او موږ سیو کوو نو کوم اوریجنل فایل چې دا ټول ایډیټینګ به په هغې کې سیو شي. دې کې مو څه ایډیټینګ وکړو دا ایریم بیا فایل منو ته لاړو او سیو باندې مو کلیک کړو. د هغې څخه وروسته فایل نوم درنه غواړي څه نوم ورکوئ. بیا کوم ځای کې ځان سره سیو کوئ ځای ورته انتخاب کوئ او فارمیټ څه ورکوئ. موږ ورته وایو چې جی پی جي ته یې واړو. سیو به کلیک کوئ او اوکې. اوس ډیسکټاپ ته لاړ شئ. ګوره د روحي په نامه باندې یو فایل تاسو جی پی جي کې سیو شو. بل فایل منو کې موږ سره سیو از ده. سیو از په واسطه کولی شو همدغه فایل په مختلفو نومونو سیو کړو. خان په نامه هم سیو کړو او جی پی جي. همداشان د فایل منو ته لاړو او سیو از باندې هم کلیک کړو. یو بل نوم ورکړو فرید الله ورکړو او ډیسکټاپ او فارمیټ چې دا جی پی جي او سیو اوکې. اوس ډیسکټاپ ته لاړ شئ وګورئ هماغه یو فایل د مختلفو نومونو باندې تاسو سره سیو شوی. همداشان د مختلف فارمیټ باندې هم سیو کولی شو. فایل او سیو از او فارمیټ کوم فارمیټ ورکوئ. جی پی جي ورکوئ یا پی ډي اف فایل ورکوئ. پی ډي اف موږ ورکوو. هغې څخه وروسته سیو او اوکې. اوس به لاړ شئ په ډیسکټاپ باندې وګورئ پی ډي اف فایل تاسو سره راغلی. بل فایل منو کې موږ سره سیو فار ویب دا کوم ایمیج تاسو خلاص کړی د ویب دپاره به سیو شي. بل ریورډ په واسطه کولی شو کوم ایمیج کې موږ څومره غلطیانې وکړې او غواړو دغه ایمیج خپل حالت ته به ویسو نو د ریورډ کمانډ څخه کار اخلو. دا سلیکشن موږ وکړو او دا ځای هم دې ځای څخه کاپي دلته هم کېښوده او څه برشونه مې استعمال کړه پکې. بیا فایل ته لاړو او ریورډ باندې کلیک کړو. دا فایل به اوریجنل حالت ته لاړ شي. تر راتلونکي درس پورې په لوی توان وخت وسپارم. د الله په امان.